امانت ٹھیک شو خدای بتا ته ان شاء الله هر میاش ملاویږي نو تا مونږ ته د دوبۍ نیو ملګری را لېګلې وي الله تعالی دې قبول کړي تکنه دا ستا امانت 5000 روپۍ دي د غم په لوی زنجیر می ورتړل بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو کتونکو زما په لاس کې تاسو کومې پیسې نه دا د چا امانت پیسې دي تاسو زموږ سره انشاء الله دا پیسې به مونږ وړو اکثر ملګری دا خبره کوي چې تاسو د ویډیو ته یا څه ضرورت دی یا تصویر ته څه ضرورت دی کنه نو ملګرو بالکل دا خبره حقیقت هم دی چې صدقه په دې طریقه ور کول پکار دی چې دا غینه د یو لاس نه بل لاس نه خبرېږي خدای یو ارګنایزیشن دی دا یو اداره ده دا یو انسان خو انفرادي چې کله صدقه کوي نو دا دغه خپل یو پیسې خو چې کله ارګنایزیشن دا سملګری راټول شوی هغه په اتفاق باندې د نورو خلکو سره مرسته او تعاون کوي یو مقصد په ګیرا دی چې کم کس پیسې ورکړي ادارې ته هغه ته دا پته ولګي چې زما پیسې په صحیح ځای باندې ولګېدې بل دا چې کم مستحقین خلک دي غریبانی اکثر مونږ د دنیا په رنگینو په خپلو مصروفیاتو کې دومره مصروف یو چې زموږ سره وخت نه دی دپاره چې مونږ د یو کمزوریو د غریب د مدد او د تعاون دپاره وخت ورکو نو هغه خلکو ته مونږ د هغې د رابیدارولو دپاره چې کم دی مونږ دا پروګرامونه کوو نو چې څومره وروڼه زما پیغام ګوري تاسو زموږ سره اوسه انشاءالله مخ کې بوجود هغه امانتونه به د خلکو ورکو تاسو زموږ سره اوسه کتونکو دا پرون چې کوم پروګرام ریکارډ شو اسماعیل بیمار تاسو به کېدای شي کتلې مې نو دا لس زره روپۍ مونږ ته لس زره روپۍ چې کمی دي نو دا مونږ ته د دوبۍ نه یو ملګري را لېږلې وې الله تعالی دې قبول کړي اوس مونږه خبره کوله نو دغه ویډیو ما کته وخت کې تقریبا لس زره خلکو د پرون را دې خوا کتلې د ډېرو ملګرو شیر کړي د الله دې ځای خیر ورکړي خو زه که په دې لس زره کې زر کسان 15-15 روپۍ راوالي د دې علاج پې کېږي او دې مو چې کوم پهلوان یا سوکی کتو او تاون ور سره کین نو کسوم نظر د علاج وشي نو ډېر زیاته به تر وي ام پلو زنجیر می ور تړلا زندگی روان وا خوشحال تیر دلا زندگی روان وا خوشحال تیر دلا زندگی السلام علیکم عباس خان رالنی سیاد دی خدای جوړی تکنی دا ستا امانت 5000 روپۍ دی ها او مدرسې ته به کمی تزی خبر دی په خبر تزی کله بزی د خیر سره جمعرات یا جمعه پورا سبق به صحیح وي خدا خیر سره حافظ به جوړیږي کنه زا ٹھیک شو زا ډیره مهرباني دعاګانې کوخه تاسو وکتل دا دا حمید مرحوم زویو دا په 5000 روپۍ دې تمون بیا شو ورکو د دې سره سره ورته نور پیکج وغیرہ هم ملاوي کې په 5000 روپۍ هیڅ سم نه کیږي او به هر حال زمونږ خپل د وسی پوری چې څومره کوشش دین واغه کو دا زمونږ یو ممبر دی الله تعالی دې ول جزای خیر ورکی د ادارې د سٹارټ نه هغه خپل خدمات سر انجام کوي په هر پیکج کې پاره کې دا غي سي مونږ ورله دعا کوو چې الله ورله جزای خیر ورکی او د دې په ډبل دی الله پاک ورله ورکی وس چې دا کومه فیملی مشنګو کس کې کومه فیملی دا او دغه الک هم د دیو هم مشر سوق نشته د دې الک هم محسن د دم بل مشر رور نشته د خپل سبق وي نو دته پروس کال مونږ سمیاشتي مهانه ورکله خو چې کم ممبر د کم ملګری د طرف نه واغه بیا د سعودي نه راغی نو هغه پیسې بندې وې سټېمو پوري چې نور پیکج خورته ملاویږي نو دغه ته مونږ د 5000 روپۍ ورکو دا میسج در کوم چې رونو اکثر ملګری ماته په واتس اپ باندې کال کوي پلانګیزي کې غریب دی پلانګیزي کې کونډه ده کتا سو چرته دفتر ته راشي بلا شي نمونه زمون سره راسره دي د مستحقینو خو هغه ټلیفونونه په ډېر کمی چې یاره ماته یو یتیم یا دس یو مستحق چې زور سره مرسته وکما نو کده سي سوک د یو یتیم د کفالت ذمہ اخلي د یو چا مدد کول غواړي زمون د ارګنایزیشن زکه د ارګنایزیشن رونو یو فائدہ دا ده چې ارګنایزیشن همیشه یې کزن نه یم زما یو بل ملګری مخلص زمون په ملګرو کې یو ملګری به د مخ کې نمونږ ټاکلی چې دا ملګری به ان شاء الله یې خو ارګنایزیشن به همیشه یې نو که څوک دا داسې یو ذمہ داری اخلي نو دا زمونږ د واتس اپ چې په دې سکرین دا کوم نمبر دی دا زمونږ د واتس اپ نمبر دی په دې باندې تاسو بالکل زمونږ سره کانټیکټ کولی شئ اوس به زو د هغه یتیم تاسو به هم وګورئ دا محسن خان استا امانت ٹھیک شو سب بتا تا انشاء اللہ ہر میاش ملاوی گی او داغا بل پروس کل پینزم میاش تے ملاو شو بتا تا
او گیس کینو ان شاء الله دا به د خیر سره او بیا مون کوشش کوو چې دې سره سره نورم بیا ملاوی دي زه ډیر محسن د مشنګو کس دوه کاله مخکې د پروګرام مون ریکارډ کړو الحمدلله دا ټیم نو ور سره د ادارې مرسته شروع ده او تر سو پورې چې خیر الناس ادارې نو او دا ماشوم د سو پورې پر روزګار شوی نه نو دې سره به مون د خپل وسه پورې کوشش کوو نو په دې حصہ مده کیږي یو ځل بیا تاسو ته کم ملګری د دې کم ذمہداری اغستل غواړي دا زموږ نمبر دی په دغه تاسو مونږ سره کانټیکټ کولای شئ د بل پروګرام پورې اجازه راکړئ چې چیرته مې فاده او آباد سي په لوی الله سپارو والسلام